مونږ ان پیج سٹارټ کړی او په ان پیج کې مختلف قسم مینیوز او مختلف قسم چې کومې مونږ سره د ټول بارز دي دا مو وکتل څه آپشن پکې پاتې یا پکې ګورو. فار ایگزامپل ما دلته څه وکړلو دا ما یو اے فور سایز والا پیج یو ډاکومنټ کریئیټ کړلو. په دغه ډاکومنټ کې اوس داسې سیټنګز دي چې مونږ ګورو. فار ایگزامپل که دلته زه ویو لرا شم په دا ویو کې چې د څومره آپشن دي اول کې دا کسو. فار ایگزامپل که دا وکسې ما سره په دغه کې د سایډ کې د شی دی د رولر دی دغه نه مونږ شی کو په مختلف په اپ او په ډاون باندې او په لفټ او په رایډ باندې کله چې سایز دوه سره زیات وي دغه نه مونږ شی کو دا په پیج ډاون کوو اپ کوو. که دلته زه ویو لرا شم او په ویو باندې کلیک وکړم فټ ټو ونډو نو دا بالکل ما سره د سکرین چې څومره سایز دی دا د سکرین د سایز مطابق مطلب دا که په یو غټ سکرین باندې دا پیج زه ګورم ماته به فل سکرین ښکاري خو دلته د سکرین سایز کم دی د دغې وجه نه ما سره فل نه ښکاري. نو دا دلته بای ډیفالټ اتوماتیک یو آپشن دی خو په بعضې ټیم کې بې تا سره د سکرین سایز غټ وي دا به وړوکی وي د دغه سایز مطلب په دمره سکرین باندې ګورې لکه دا بورډ هغه سمارټ ټي وي نه یخ سره تو کنیکټ کړی وي. نو په اخ ټیم کې چې کله هم ته فار ایگزامپل فټ ټو ونډو وغې نو دا بیا تا سره غټ کی د څه شي نه 100% نه دا زیات کی 200% کی داسې. فار ایگزامپل که مونږ وکړو 50% مونږ سره دا اوس مونږ دا سایزونه دو ځنه هم ورکالی شو. دلته مثال په طور باندې ما 70 کړو انټر مکړلو 70 دمره شولو مطلب دا مختلف قسم سایزونه یا دلته ما شی کړو 200 مکړو انټر مکړلو دا ما 200% شی کړلو غټ مکړلو یا مثال په تور باندې دلته ما شی کړلو 54 انټر مکړلو دا ما سره په دغه ونډو کې مطلب دا سایزنګ چې مونږ کوو کمېدل زیاتېدل نو دا یې دغه ځای نه هم کړی شو دا مونږ چې شي نه دغه ویو نه هم کړی شو. خو دغه نه علاوه اکچول چې د دغه څومره اے فور سایز دی اوس اکچول سایز د دغه سکرین نه کم هم کېدی شي زیات هم کېدی شي مطلب دا د دغه سایز نه تو سکرین چې کوم سایز دی دا کم هم کېدی شي زیات هم کېدی شي. فلحال یې مونږ سکرین سایز کم دی چې کم دی نو دا پکې مطلب مونږ سره نه رادرومي نو دا مونږ سره په بازې ټینګ کې مونږ په اکچول کې اوس دا 200 مونږ آلریډي وکتو. خو دا پیج فیسنګ دې مونږ سره پاک ټیم کې وي چې کله یې تو سره ملټیپل پیجز راشي مطلب دا ګوره دلته ما یو نوی پیج واخستو په دا نوی پیج کې ما څه کړو ډبل سایډ مکړلو پیج دا مطلب پیج فیسنګ مکړلو اوکے مکړلو اوس د ګورم دلته مونږ سره کلم چې مثال په تور باندې زو وړم اوس که دلته خیال وکړي چې شولو دا آپشن تاسو سره چیک شولو اوس چې دلته مونږ سره نمبر آف پیجز مونږ زیات کړو مثال په تور باندې دا ما څه کړلو دغه کې ما 4 پیجز نور هم انټر کړل انټر مکړلو نو دغه مونږ چې یو دغه مونږ یو پیج فیسنګ یو پیج فیسنګ دا چې کله تاسو سره په یو ټینګ کې چې ګوره چې ما دا آف کړلو نو یو شولو چې کله زه دا آن کم نو ما سره به دواړه سایډونه بم چې شي کې اوس زه غواړم چې دا پیج فیسنګ کې ما سره چې راشي دا ما سره مثال په تور باندې د ونډو سایز مطابق برابر شي نو دوزه کې ته کمالې زیاتاله شي نو دغه ځنه مونږ شي کړی شو. فار ایگزامپل که ته وغواړې چې ته کم کې زیاتې کې نو ته دوزه نه کمالې زیاتاله شي په اکچول باندې مونږ سره اکچول سایز راغلو څومره سایز یې کېدی شي. خو دغه نه علاوه که خیال وکړي دلته مونږ سره د مختلف قسم ریبنز دي د دغه ریبنز د ختمېدو لپاره او دغه شي پر راوستو لپاره ګوره ما سره د هایډ ریبن باندې مچ کلیک وکړو نو چې وشولو هغه چې کوم مونږ سره ریبنز دي مطلب دا چې په دغه کې د لاندې چې د څومره پراپرټیز دي دا مونږ سره لري دلته پرې بن کې شو کیږي یا دلته مونږ یو ټولز واخلو دغه ټول سره مثال په تور باندې دلته مو چې وکړلو یو لاین مډرا کړلو په دغه لاین باندې مو سره دلته اوس ریبن راغې خو ښکاري نه نو دغه د واجې سره ځکه چې دغه زنه مونږ هایډ کړی دی چې زه یې شو کوم نو په شو باندې دا ګوري د لاین ولا ریبن مو سره راغلو نو کله چې ته وغواړې چې دا غریبن هایډ کې یا شو کې نو مونږ سره چې شي نه د دوزه نه کیږي خو بیا که وکړې دا په سایډ کې مونږ سره چې د ټولز دي دغه ټولز د راوستو لپاره الریډي مونږ سره خو راغلي که مونږ خیال وکړو مونږ وغواړو چې دا مونږ هایډ کو په هایډ باندې مونږ سره چې شول په دا سایډ کې ټول هایډ شول یا که هایډ وي او ته وغواړې چې ته شو کې نو دلته الریډي دوه آپشن دي یا به شو کې یا به هایډ کې چې په شو باندې کلیک وکړم دی مونږ سره راشي. خیر دغه نه علاوه مونږ سره پکې څه دی فار ایگزامپل دغه مونږ رولرز دی یو د رولرز په بازي ټینګ کې مونږ څه کو د ایکول ډیویژن د پاره یا مطلب مونږ پکې یو سپیسیفیک ایریا خلو یغ د پاره مونږ څه استعمالو د رولر استعمالو استعمالیږي سرنګ د ځنه به څه وکي کلاسي د ډبل سایډډ ایرو چې راشي دغه باندې به کلیک وکي او ډریک به کې ګور دلته چې راشي په دغه کې راشي نو دغه مونږ څه کو دغه مونږ د رولر خستایم شو اوس که ته وغواړې دلته که خیال وکړي د رولر وو ځکه ما راوستل زه بیرته چې ختمې د دو ځنه به سلیکټ کړي واپس پرې یوسې هلته به پرې ختم شي دلته به راشي دو ځنه به سلیکټ کړي دلته به راشي دا به دو ځنه سره ختم شي. اوس د رولر که ته وغواړې چې ختم شي سره نو د رولر د ختمېدلو دپاره مونږ سره څه شی دی
فور ایگزامپل دلته زراغلم موږ سره چې دلته موږ هایټ کړی دی کنه کتو غړی چې تی هایټ کی دغه ځنه موږ چې کړو دا په هوریزنټلی چې کوم ورټیکلی رولرز دی د رولر موږ سره هایټ شولو بیرته راوستو لپاره به شو کې شو رولر نو موږ سره پکې راشي دا اصل کې رولر کچې نه پښتنه وګرځد چې د موږ سره یو قسم لا ګایډلاین دی په دغه ګایډلاین په بیس باندې موږ ته پته لګي چې کته په یو سټریټ لاین کې لیکل کې یا مثال په تور باندې ته ځون ته ډیویژن کې څه سپیسیفیک ایریا خلی یا مطلب دوه درې اوبجیکټس راته اوکې مختلف قسم گرافیک چې د کوم گرافیک کنټینټ دی اوس مثال په تور باندې دلته مو چې وګړو دا یو شیپ مو واخستو دا مثال په تورې موستر یو گرافیک کنټینټ دی اوس دا انټرنلی دا مطلب فیل نه کوي کته وړه کې تی فیل کې مو فیل کړلو اوس زه غواړم چې زه دا ډوپلیکیټ کوم مطلب دا ملټیپل راوالم نورم واخلم کنټرول سی کنټرول وی باندې مو چې وګړو دلته مو پیس کړلو اوس زه سره دا په لاین کې برابر راوستل غواړم نو دا لاین کې برابر راوستل لپاره به زه چې کوم زه براشم دلته فار ایگزامپل دلته مو دا اوس ما د پته نه لګي خوري خوچ دا مطلب په لاین باندې سره یو قسم دی نه دا پر اسانه طریقه چې ته دا لاین واخله په دغه لاین باندې کلیک وکړه دا ولا یو سټیپ ولا راکوز کړه داسې په دغه باندې یو سټیپ نو اوس بالکل تاسو سره چې شو هوریزنټلی دا الاین شول نو داسې د ملټیپل اوبجیکټ د الاینمنت لپاره موږ سره چې د رولر استعمالیږي که تاسو خیال وکړو بار بار مال په دغه باندې په سکرین باندې چې راسي هغه سی ولا آپشن راسي ما خو چې کړی نه دا یو هر یو منټ بعد راسي دا وجه دا چې په دغه کې ان پیج کې چې کلم ته لیکل وکي نو بای ډیفالت په دغه کې تاسو سره دا سیو کیږي نو که خل وکي مو الریډي چې کوم کول او کړه او ما غو پیج کې زلا گیا شم خالي نه وای پیج مو واخستو نو کلم چې ته دا کول او کې او ته بند کړي نه وی کومه پرې او ته په پراپرټي اپلای کې هغه پراپرټي په دغه کې ساتل شوی وي نو دا الریډي مو پکې دا کوم د اټو سیو آپشن دی دا پکې انیبل کړي دی ته وخوم بیا خو دغه غنه بعد چې دا پکې مونږ سره انیبل کوو دا ویني په خپل باندې او ګنتی په ټایم باندې که تاسو دلته ټایمر خو بار حل نشته خو که ګنتی په ټایم یو ګور دا به هر یو منټ بعد مونږ له شیر درومې د ډاکومنټ د سیو کې دو میسج برا کوي ځکه چې دلته مو پکې ټایم 1 منټ ور کړی دی 1 منټ د ټولو نه مینیمم ټایم دی داسې که مونږ وکسو دغه نه علاوه دلته ګوره که خیال وکړي نه مونږ سره دام یو لاینز دي نو دا لاین مونږ سره څه دا شو دي مو څه وکړلو خا دلته ګورو دا ځکه مونږ سره دا اوس ویني دا که خیال وکړو په ورډ کې کله مونږ چې لیکل وکړو مونږ سره دلته په ورډ کې په پرینټ کې دا نه رودرومي دلته نه دا آپشن ګوره دوزه کې دا آپشن دی مثال په تور باندې دلته ما په رینډم فنکشن باندې چې وکړلو یو 10 پیراګراف مو جنریټ کړل ما سره جنریټ شول دا مو ټول سلیکټ کړل فار ایگزامپل دلته ما چې وکړو دا مو سره وکړو نو دا ویني دا موږ سره نان پرینټډ دا موږ سره اصل کې اینډ وخی د پیراګراف والا چې څومره پیراګراف په کوم کوم ځای کې اینډ شوی دی نو دا قسمه دا اوس موږ سره په پرینټ کې بیا نه رودرومي نو دا شی که دوزه کې ته وغواړې چې ته شی کې وی لګوې لکه دوزه کې دا یو پیراګراف هم نشته نو ځکه په سټارټ کې راغلی دی نو دغ شي لپاره موږ سره دلته کوم یو آپشن دی دا د شو د هایډ والا ما فار ایگزامپل هایډ کړلو نو دی ما سره ختم شولو دغه نه علاوه موږ سره په دغه ویو کې څه شی دی خا دا سنیپ ټو ګایډ سنیپ ټو ګایډ دلته مو شی کړی دا مو آن کړی دی آن کړی مې دی قلم چې ته دا آن کې نو دلته مثال په تور باندې چې کله ته یو ګایډ لاین واخلې بغیر ګوره زه دا آف کوم او بیرته وښوم چې دغه کې څه ډفرنټ دی په دغه آف کې او په آن کې دلته مو څه کړلو دا مو آف کړلو چې آف م کړلو دو ځنه مو څه کړو یو ګایډ لاین مو واخستو وخت که خیال وکړي بالکل دلته چې کلم ته ورته رالاڼ شي نو دا اوس دغه سره تاسو ته کلم چې په خپله په پریکټس کو دا چپ کاویږي نه مطلب دا چې دغه په خپله باندې زور نه راکي کله چې مثال په تور باندې ته دا ګایډ لاین آن کې او دا سر لنډ کیږي نو دا اصل کې ګایډ لاین دی نو دا آبجیکټ اتوماتیک چې کیږي دا اټریکټ کیږي یا فورس کیږي چې تو نږدې کې د چکم موږ سره دا ګایډ لاین دی نو کلم چې ته دا آن کې نو دا تو سره اتوماتیک ګایډ لاین مطلب چې مو سره ګایډ لاین آن شول زه چې دلته رالاڼ شم چې زی پریم اوس دا اوس مو مطلب لږ د ایکوریټ مو نه ور سره کړی بچ لږ وی نږدې شم اتوماتیک تو سره بچشي باندې راولي په دغه لاین باندې راولي دا مې دوه ځنه مو کړو دلته ګوره که خیال وکړي ګوره مو ابرپټ راوستو ابرپټ راولم ډایرکټ شي کیږي دا مو سره ارینجمنت کم نو دلته اتوماتیک مو سره په خپل باندې دغه لاین لدا سي فورس کیږي لکه داسې لکه مکنتی زون ته رانسي نو دا موږ سره د چشي په بیس باندې د موږ سره د ګډ د ګډ لاین الډي په فوټوشاپ کې ډیر زیات استعمالیږي په کې په کورل ډرا کې استعمالیږي په کې به موږ وکړو نو دا موږ سره چې کوم موږ سره دا مینیو وا د چشي مینیو ولا د وی ولا په وی مینیو کې چې د سومره آپشن هم دا د پر شارټ کټ مې موږ سره شته فور ایگزامپل F5 د سکرین مطابق ګوره که دلته زه اوس د کیبورډ نه F5 وو نو دا به مو سره خدا
دا بیا راغلو F5 کم نو دی موسره د سکرین مطابق برابر کیږي دا سه کم مثال د مختلف F5 نو وغله تر F9 پورې موږ سره بدخ کې شي F5 F6 X7 F8 F9 دا مختلف شارټ کټ دی ویو ټیپ سره ریلیټډ دی یا د ویو مینیو سره ریلیټډ دی نو دای موږ سره اوورال چې څومره پراپرټی په چې کې په ویو کې دا موږ ویو ټیب وکاتو دا به باندې کې مدانه بعد د اټومیټیک چې دا کوم د سه اپشن نو تیار ته هم چا کوم زنب کړو درومي